په هیڅ هم نه پوهېږم خدایه، اوس په هیڅ هم نه پوهېږم خدایه، نور د چا نه نه یېرېږم خدایه. دا څنګه دې په مونږ ځان کړو ناخبره الهي، دا مونږ دې بندیان نه یو د سره الهي. چا چې دا ستا د خدای نه بغاوت کړی دی هغه راونیسه چې چا پکې خیانت کړی دی. زه څه سوال نه کوم، زه خپله خواري کوم، زه ښار ته لاړ شم بچو له مزدوري کوم، نه د چا غېږ له راشم نه خو د چا خپو له راشم، او ماښام په سرو وینو کې رنګ خپلو بچو له راشم. نه په دغه خلکو خو چا زیری د جنت کړی دی، یو خوا نیلام شوم او بل خوا مې قیمت کړی دی. دلته د زړه د خوږېدو یو بل منظر را یاد شو، د لالا سوي برید د خور د زړه پر هر را یاد شو. د دغه زخم د ټکور څه لږ مرهم خوراکه، چې زغملی شم خدای دومره غم خوراکه. زه دې بیل کړمه هغه دې بې سرې پرېښود، زما تور سر دې بې کوره بې وجرې پرېښودې. زما د ګل په شانتې خور دې په خیمه دیره کړه، وې زما بوډۍ زوی په مور دې په خیمه دیره کړه. هلته دې بیا د بې ضمیرو په ولقه کې ورکړې، د ماشتي غوندې فرعون دې پنجره کې ورکړې. نه غلا پسې هم کوي او هم ورپسې قرض کوي، دیو په ځان ظلم فرض کړی دی خپل فرض کوي. څومره لاشونه ورک شو، څومره جنازې یې وکړې، زما وطن کې زړونو اور وکړه لمبې وکړې. چې راته جوړه دومره لویه بهانه دې کړله، زمونږ وینه چې د زهرو پیمانه دې کړله. داسې بې ځایه ماشومان غېږو کې مه لویوه، دلته د میندو خماران غېږو کې مه لویوه. مورې ما بچ دا آواز د زړه نه چرته د دې ماشوم معصوم انداز د زړه نه چرته وځي. که مورې دی بچ کوي هلته دې دوه نور ډوبي، یو کور یې ډوب شوی دی خو دلته یې بیا کور ډوبېږي. نو دغه مقام خو بیا بیخي د زړه نه اور وباسي، او مورې تې ګوته خلاصوي او بچي نه اور وباسي. نو ستا په دنیا د ازمودو د پاره مونږ پیدا یو، د سیلابونو زلزلو د پاره مونږ پیدا یو، د توپ او ټینک د دماکو د پاره مونږ پیدا یو. زه په آرام به چرته وکړم میشته او که نه، دا ستا کتاب کې څه د امن ټکی شته او که نه. که چېرې شته نو بیا شیخ ولې او ټوپک پېژني، فساد یې خوښ دی توره پېژني کوتک پېژني. که مې هر څومره خپل بچي نه هر لیدلی نه شو، خو بیا مې هم پردي کورونه ورانولی نه شو. نه مې د چا سره فریب نه څه دوکه وکړله، نه مې غلا وکړه، نه د چا نه مې ډاکه وکړله، او ما په فریب نه په دوکه نه په ټګۍ پیدا کړه، او ما ګرده خرڅه کړه، بچو له مې ډوډۍ پیدا. نو زه دغه چم او دغه لار مایوسه کړی، زه دغه کلي دغه ښار مایوسه کړی، زه د اسلام هر یو سردار مایوسه کړی یم، زه د دې خاورې هر واکدار مایوسه کړی یم. زه د اسلام هر یو سردار مایوسه کړی یم، زه د دې خاورې هر واکدار مایوسه کړی یم. که دنیا وه خو مې د سترګو نه دنیا وه. څو ورځې مخکې یو ماشومه لور زما ورکه وه، زخمي زخمي مې چا د کور په خوا کې پرېښودله.
د کور خوا څه چې د ګور په خوا کې پرېښودله او 3 ورځې پس دا ستا دنیا یې تا ته پاتې کړله. خدایه ای خدایه د غم لویه قصه یې ما ته پرېښودله. زما ګردخه بیا هم یو څو پیسې وکړې، زما بچو له د یو څو ورځو دانې وکړې، خو د ماشومې لور ګردانه نه په څه کې لاړه. انسانیت شل شو او غنه یې په خپه کې لاړه. دلته مې زړه پرېوته، دلته کې جړا راغله او ما له په ټول انسانیت پورې خندا راغله چې کفن په مړوني په ژوندون یې بستر هم نه و او بیا مې څادر کې خښوله خو څادر هم نه و چې کفن په مړوني په ژوندون یې بستر هم نه و بیا مې څادر کې خښوله خو څادر هم نه و. نو پورته اسمان ته په کتو باندې مجبوره شوم، الهی ستا نه په ګیلو باندې مجبوره شوم. خو ایمان لرم او بیا ستا نه به ګیله نه کوم، ایمان لرم او بیا ستا نه به ګیله نه کوم. نو مینه کوم او د جانانه به ګیله نه کوم، ایمان لرم او بیا ستا نه به ګیله نه کوم. مینه کوم او د جانانه به ګیله نه کوم. Gare ga sa re ni gare sa ni sa ni da